السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زم ساسرو سس ملګری اسامه ملګرو په دې ویډیو کې به تاسو ته خمه چې تاسو به کومه طریقې سره معلوموي چې چا تاسو چینل سبسکرایب کړل او چا تاسو چینل ان سبسکرایب کړل. دا به تاسو په کومه طریقې سره معلوموي. نو که ویډیو مخ شنه ویډیو خپل ملګرو سره لازمي شیر کړئ. تاسو صبر زمونږ د چینل نه سبسکرایب کړئ زمونږ د چینل هم سبسکرایب کړئ. نو راځي چې ویډیو شروع. د ټول نه اول تاسو ورشئ خپل نه موبایل کروم براوزر به اوپن کړئ. کله تاسو کروم براوزر اوپن کو دلته به تاسو لیکئ youtube.com. چې کله تاسو لیکو دلته به تاسو په خپل په دې چینل په دې لوګو کلیک کړئ. نو که دلته تاسو چینل لوګو نه راځي نو تاسو به د دې ځنه چې کوم دی دا لاګین کړئ. ټیک شو. دلته به دې آیکن باندې کلیک کړئ. دلته به کوم چینل چې تاسو سلیکټ کوئ نو هغه به دلته سلیکټ کړئ. ټیک شو. نو دا به تاسو سره لاګین شي. بیا به داسې چلو کوئ چې بیا به ولیکئ په کروم براوزر کې studio.youtube.com. دا به ولیکئ. د دې نه وروستو دا چې تاسو کله سرچ کوئ بیا به وروسته په دې د ریکویسټ ټو ډیسکټاپ سایټ ته به کوئ. ټیک شو. نو تاسو به داسې انټرفیس راشي. داسې راغله نو کته تاسو ته په دې ویښ کې ښکاري سی آل باندې به کلیک کوئ. ریسنټ سبسکرایبر سی آل باندې تاسو کلیک کړئ نو ستاسو ټول سبسکرایبر چې کوم دي هغه به تاسو په دې کې تاسو سره شو شي. ټیک شو. نو دغسې تاسو کولی شئ. نو ویډیو مې خوښ شي نو ویډیو خپلو ملګرو سره لازمي شیر کړئ.